أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم students I am Dr. Ghulam Ahar the Dr. Ahar Academy sir our dear students of ninni class ki bagunga the detection to the halogen ki bagunga detection to chi aya pa given sample ke mung sara kab kisam halogen prote اور دغه هیلوجن ډټیکشن بمونګه په ارګینیک کیمستری کې څنګه زو خپل ټاپک طرف ته سټوډنټس څنګه چې مونګه په پریویس لیکچر کې لساین سولوشن جوړ کړو نو چې کله مونګه د هیلوجن ډټیکشن کو یا د هیلوجن د لپاره مونګه ټیسټ کو هغه پر مدایي چې زموږ سره په لیب کې کوم لساین سولوشن پروت وي مومدا اعلی لیسائن سولوشن نا 2 یا 3 ایم ایل واخلو او دا 2 3 ایم ایل لیسائن سولوشن بمونگا دی ٹیسٹ ٹیوب ته ایڈ چې کله لیسائن سولوشن مونږ دی ٹیسٹ ٹیوب ته ایڈ کو نو د لیسائن سولوشن د ایڈیشن نه بعد با مونږ دا څنګه مو چې سلور نایټریټ چې کوم ایک یې سپان کی دی یعنی کوم سولوشن دی د سلور نایټریټ په ایک کیس باندې برابر او د غې نه به څو ډراپ چي دي هغه باندې لیسائن سولوشن ته ایډ چې کله مونږه د سلور نایټریټ د لیسائن سولوشن ته ایډ کو نو د دې د ایډیشن سره با په دې لیسائن سولوشن یعنی په دې ټیسټ ټیوب کې با پریسیپټیټ جوړي او دا پریسیپټیټ چې دا په ډیفرنٹ کلرز کې راځي په مختلف کلرز کې په دې کې PPT جوڑی یعنی پریسیپیٹیٹ پر جوڑی گی ہم پریسیپیٹیٹ پر کم کمی سٹوڈنٹس حالا دا دے کہ دا سلور نائٹریٹ یعنی ایک یہ سلور نائٹریٹ دے ایڈیشن سرا پا دی ٹیسٹ ٹیوب کی پریسیپیٹیٹ جوڑ شو او حالا پریسیپیٹیٹ پر سرا وہ وائٹ پریسیپیٹیٹ یعنی دا پریسیپیٹیٹ کلر چی دے دا وائٹ ہو د دې نه بدا معلومي کی چې په دې ګیون سامپل کې دا کوم چې لیسائن سولوشن دی د سامپل کې چې دې نو موجود دی هغه کې کلورایډ آئن موجود دی نو د کلورین ډټیکشن چې دی هغه بالکل د وایټ پریسیپټیټ نه وشو دیم دا دی کپرس کپ دې ټیسټ ټیوب کې دت پریسیپټیټ راغلو او د دغه پریسیپټیټ کې دې پی پی ٹی کلر چې هو هغه لائٹ یلو کلر کې راو پریسیپټیټ دلته جوړ شو خو د کلر چې دین هغه سره هغه لائٹ یلو پریسیپټیټ راو لائٹ یلو فارم کې راو د دې مطلب دا دی چې دلته کې څه شې دی برومایډ آئن موجود نمبر 3 کدی ټیسټ ټیوب کې پریسیپټیټ هغه اپیئر شو خو د هغه پریسیپټیټ کلر چې دی دا ڈارک یلو کلر دی پر ڈارک یلو پریسیپیٹیٹ پر شکل کرا ہو دے مطلب داری چھ پا دے سامپل کے جدے نو پا دے کے آئیوڈائٹ آئین موجود ہے نو درے ٹیسٹ ہو شو درے پریسیپیٹیٹ رہا ہے وائٹ پریسیپیٹیٹ شو دی پریزنس آف کلورائیڈ آئین لائٹ یلو پریسیپیٹیٹ دے منتظاہر ہے برومائیڈ آئین اور ڈارک یلو پریسیپیٹیٹ ڈیٹیکٹ آر show the presence of iodine. Dear students, your test. Suppose ke mum mazid de test kawal wal. Na ga se bhi ab advent test badal. Kam ka white precipitate wa khlu aw the white precipitate ta NH4 OH add ko ammonium hydroxide wa kawal wa cha. The white precipitate ta kam chi par test tube ke lage jod chhawe. نو چې موږ دا NH4 OH دی پریسیپټیټ په واچو دا کوم چې وایټ دی او دا وایټ پریسیپټیټ په دې ټیسټ ټیوب کې هغه ډیزولف شو یعنی سالو بلو په دې NH4 OH کې دا دی مطلب دا دی چې وانس اگین په دې لیسائن سولوشن کې کلورایډ آئن جوړ شو دوباره کوم کا فرض کا په دې کې کم پریسیپټیټ ته لائٹ یلو پریسیپټیټ راغلی دی او دی لائٹ یلو پریسیپټیټ ته مونږا NH4 OH ایڈ کو امونیم پروکسائیڈ هم ورته ایڈ کو او د دې د ایڈیشن سرا دا پریسیپټیټ پارشلی سالوبل په دې NH4 OH کې یعنی NH4 OH هم ورته ایڈ کو او دې پارشلی سالوبل شو دا پریسیپټیټ د ټیسټ ټیوب کې کوم چې لائٹ یلو کلر کې دی
भी टेस्ट ट्यूब के द डार्क येलो प्रेसिपिटेंट मौजूद थे। अब मुंगोर द NH4OH एंड को और दे अमोनियम ऑक्साइड द प्रेसिपिटेंट डिसॉल्व लगो ये द प्रेसिपिटेंट इनसॉल्युबल ले पदे अमोनियम ऑक्साइड के तदे मतलब दारे जिधर तक सोते पदे की आयोडाइड आयन मौजूद थे। द्वैत टेस्ट ट्यूब कमजीद तासु ददे नोरम टेस्ट वाले जी मुंगोल मजीद नोरम टेस्ट टू लो चिदा कंफर्म को चवाइड प्रेसिपिटेट माने कंफर्म शो मतलब सॉल्युबल ले दे माने कंफर्म शो ड्रेन टेस्ट का मुख्य उन आलो बताए सर दिन तो मुख्य सल्फ्यूरिक एसिड एंड H2SO4 चिदे वाइड प्रेसिपिटेट तकल मुख्य सल्फ्यूरिक एसिड एड को और ददी द एडिशन सला कलरलेस गैस चिदे न आगे जोड़ शो गैस जोड़ शो मतलब कलरलेस हो पंजेंट स्तागे स्मेल हो दे मतलब ना चिदा का कलरलेस गैस हो तथा HCl तो कदे जोड़ शो दे बमुख शो के गप्रेसा क्लोरीन चिपदी की क्लोरीन नंबर से द्वित कम लाइट येलो प्रेसिपिटेट थे और दे तमो के H2SO4 एड को सल्फ्यूरिक एसिड नंबर द एड का दे टेस्ट ट्यूब का और दे मुंह करा को रेडिश ब्राउन गैस रेडिश ब्राउन ग्रेस दे मुंह करा को दे मतलब दारे चिपदी टेस्ट ट्यूब की ब्रोमीन मौजूद है यानी पदे लेस्टाइन सॉल्यूशन के सारे ब्रोमीन दे और पदे ऑर्गेनिक कंपाउंड के मुंह ड्रेनदारे के दंडार की येलो प्रेसिपिटेट नावरो और दी तो बिया मुख्य प्यूरिक एसिड ऐड को बने टेस्ट ट्यूब के और दी तो एडिशन सरा वायलेट गैस जोड़ शो वायलेट कलर गैस चिदेन आगे जोड़ शो दे मुख्य शो के चिदी के सोते दी के आयोडीन में जोड़ तो दी तो मुख्य तकरीबन पड़े कि ड्रेन टेस्ट और का ये उम्मको प्रेसिपिटेट परफॉर्म की जो मतलब वाइट प्रेसिपिटेट लाइट येलो डार्क येलो सेकंड अमोनियम ऑक्साइड ऑफ द एट ला सॉल्युबल ले पार्शियली सॉल्युबल ले इन सॉल्युबल ले और ड्रेन पर कम बेस वाले मुख सेपरेशन हो गो सल्फ्यूरिक एसिड द एडिशन सा जिदे कलरलेस गैस को के पंच स्मेल दे जिदे नो रेडिश ब्राउन कलर और के ब्रूमीन खैमता और दे जिदे वायलेट कलर आरमुता आयोडीन जो दाउ स्टूडेंट्स अमुक सरा दिने टॉपिक इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के बेवजह ब्यामुंद रजो हम तक शांति जरूर चे अगेन कम बल टॉपिक ते आगे सर में उधर ब्याज रहेगा आगे पूरी जरूर पढ़ अल्लाह हाफ़िज़।